نجاشي خنومي اسهمو د دوړو جهانو سردار مبارک نجاشي بادشاه ته خط لیږه. نو چې نجاشي بادشاه ته د رسول الله مبارک خط لاړ د هغه بادشاه دی چې صحابه ورسره دیره شوي. نو چې خط وته را پاک پیغمبر مبارک لاړ ډیر ښایسته الفاظ رسول الله مبارک لیکلي وو چې د پاک پیغمبر مبارک خط یې لوسته. نو د تخ نه راکوش او په ځمکه او په خاورو کې کېناست هغه خط ولوسته او په اق کې ځای باندې وي ما در باندې د زړه نه ایمان راوړی دی ما د باندې د یارې نه ایمان نه دی راوړی او که زه تا سره یو ځای شوم نو دومره مضبوط ایمان زما دی چې هغې کې کمی شته دی نه چې هغه زیات بلکل ته د الله رښتونې پیغمبر یې او د الله رسول د خپل ځان مالک یم که وای دغه ځای پرېږده دغه ځای هم پرېږدم دغلته درځم د دوړو جهانو سردار مبارک ته خطر ولیږه مسلمان شو رسول الله مبارک و ته خپل رعایا د سنبالوه مرازه شپېته کسانو قافلې کړه خپل زوی یې پکې کړ وی زه رسول الله مبارک له لاړ شي د الله شان د هغه کښتۍ وغه بیړۍ هغه په دریاب کې داخلاکه شوه نجاشي مسلمان شو اسهمه او دی بیا چې کله دی وفات شو نو د دواړو جهانو سردار مبارک په جنازه وکړه زمونږ په مذهب کې غایبانه جنازه رونو دا نشته ها خو جبریل امین د نجاشي بادشاه کټ د دواړو جهانو سردار مبارک ته اوچت کړ نو پاک پیغمبر مبارک ته ښکارېده نو غایبانه نه شوه صحابه ځان پسې ودرول او د هغې نجاشي بادشاه جنازه وکړه او د هغه د هغې قبر نه به بیا رڼا بتې خته پیش پیدا نجاشی بادشاہ دا قبر نبرنا خطا رب العالمین پا مزه مزه باند اسلام فوری دا مصر بادشاہ موقو قس اگه تا دا دوارو جهان و سردار مبارک خطو لیگا ادھا رسول اللہ مبارک خطو لیستا اغم خلق را طول کل او و تیوی گواری دیزه که زمان نمخ کی و بادشاہ تیر شوید پیرعون او اگه دا لویو دا خدایت دعوه کلی و اگه حلاک شو گواری دا پیغمبر به منو گواره حلاک بشو تباه بشو خیر بیا رسول الله مبارک لاغی یو دو وینزیم رو لیگلی یو سیرین او یو ماریا بیا دا ماریا دا رسول الله مبارک سروان سیرین بل صحابی لورکلا دا ابراهیم چی تی پیدا شویده دا رسول الله مبارک بچه دا ماری قبطی بچه ده ماریا مارویا دوم را خشتا یا دی پا مثل بانی لیدلی شوی ندا نو اغا خو اسلام رو نو لاغا موقع قصه خوی منل چی واغم دا خپل بادشاہ دا وجه نا اسلام رو نو انا فتحنا لکا پتحا مبینا التا اللہ پاک صلحا اغوی سر صحابه و رسول اللہ مبارک صلحا اللہ دی خواب مزا مزا باندی سخ ورائی اسلام خورائی